السلام علیکم زیم ناصر جمال پختو ٹی وی کے زتا سر کلے ما ناظرین عوامی مسائل پروگرام کے نن مگر اغلی مسازئی تا مسازئی ون تا دزیزی چکم مسائل دی کم دزیزی دخل کو چکم مسائل دی داغے بارے کے چکم دے مگا معلومات پر پدی عوامی مسائل پروگرام کے درکو دا آؤٹ ڈور مونگا دا ریکارڈنگ کو دیکھے دا چکم تاسو تباہ مختلف قسم دا پرندو آوازونه راځي دا مرغانو آوازونه راځي دا چری دا هم یو خلا دا یو خایص سے مبارل دا هم ورسره تاسو میشته چ انجوای بکئی مونږه د دیزی چکم مسائل دی دا غی بارے کې د دیزی یو معتبر شخصیت سره ساسو ملاقات کو محمد کاشف سے چاغوی دیزل الیکشن په خطرې کې سره غټلې دی او د دې علاقې نمائندگی کوي السلام علیکم وعلیکم السلام ناصر جمال صاحب تاسو ډیره شکریا ادا کو سب سره ټیم تاسو موږ دومره ټیم راکو تاسو زمو مشکلات کم مسلې شي حل کوي تاسو له خوري ډیر ډیر عزت وکي ډیر مننه جی ډیره شکریا محمد کاشف صاحب د خپل سیاسي بیک گراوند باره کې زمو د نظر متعلقون ته جی مو په پیټي سره تعلق ساتو او الیکشن ته ان شاء الله بیا هم زمو ډیر اراده روان ده لمو منډه تړه کړې و او ان شاء الله کوم فیل کیو که پاس کیو مو ان شاء الله هر قسم مالی جانی دا منډه به مونږ کو او ان شاء الله د نیمې شپې مونږ به هر چا سره چې یو ادنا ورکړي مونږ به سره ان شاء الله په هر طریقه هر قربانۍ سره مونږ ولاړ یو صحیح ده تاسو پہلا ځل الیکشن کو او جی او پہلا ځل تاسو کامیاب شوئ نو د دې هلکې خو تاسو په سر ډېر غیرت کو بیا بالکل جی د دې مونږ ډېر شکریا ادا کو د دې علاقه چې مونږ ته ادا ده پټکے پسر کو مشرے اب ان شاء اللہ مونگ بد دین بغیر ہم کار کو مونگ کشران جو اب ان شاء اللہ دمود علاقے جو کم مشران دی کہ ایم پی اے کے میں نے ان شاء اللہ مونگ بدگی بغیر لاندے ادب لاندے وقت رو جی ہاں جی کاشف صاحب دار تو ہے چہرہ ماشاء اللہ تا سدم رکھا اکثریت سرا شدید الیکشنوں کا لوم گٹلو ددی علاقے چکم مسائل دی نو کم داسې مسائل دي چې راغه فوري طور سره حل طلب دي زمون د علاقې کم مسائل هغه چې دی ایم پی سی والا د بجلی بارا کې ډېر بوره حالو بجلی با کلا ټپ کې دار ټپ کې ایم پی سی والا نه فیلډ رو په مسیر دوه پاره جي په روډونو کار شروع دي د درې سلو جنازګې مړه لو کې اسپیټال وړو کې ډیسپنسری د پاره شو اوس موږ ته سره د زناور د اسپیټال ضرورت دی تله کله هغه سنگل انسان ضرورت دي سره زنا ورم ضرورت او جی سید جی نو گیس دل ته څنګه حالات کې ان شاء الله ارباب صاحب چیرې موږ اتوار پور بیا روان جو ارباب صاحب پی ایس ار خبري کړی شه ذات سره داږي ورش ان شاء الله ټیم بدل زده رولې کوم ته دې ټیم پورې لکشت دی نه شته خو جی بد داسې هغه ترتیبوار دی ترتیبوار او جی لکه پورې نشته خبره شوی دا د خیر بالکل ان شاء الله به موشي جی خاجی تعلیم چکم دے نو داغه سه حساب دی جی دا تعلیم بو جی ان شاء الله دمغه خو نظام دی مسکولن ته چکرم بو ک میډل لیک سومرو سکول پرائمری سکول شتا پرائمری مشه جی میډل شتا او جی بس مون ته صرف د زناور هسپتال ضرورت دی او اوس د انسانانو ضرورت او خیره پر ایم پی ایس ایم لا ته پکره باندې زینی ولې دی بالکل او جی سید جی تاسو پکره باندې تزینی ولې دی بالکل جی خو بدا سیلاب دا الګول شو بارانو بس پدی ولې رکو شو جی بالکل صحیح ده دلته د بجلی سم مسائل شته دي بجلی خو جی ان شاء الله اوس ټیک شي ورا خای او مخ کې والا کا پړک پړک پوس منورم ټیک شي زمو فریډر بیل شي کنه مسجدو بیل شي سړزی بیل شي بر سړزی بیل شي جی نو حالت په ان شاء الله جی ډیر ښه شي صحیح ده جی د دین علاوه داسې مسائل چې راغ ساسو لکه لارې کوسي شولې په خولو دا جی ان شاء الله بس په خیر بل جی دا چې کم ڈبلیو سی پی والے دی نو دی ناراضی جی نه کامو ارب عمر صاحب نمبر او کم تحصیل مګه چې پاشه وی جی اگی مون ته دوی شیرا فند اگی سره دی او لہذا مون ته مسلې لکه ګاډی ملا نشتا او تازه تازه دی پاشه وی کنه جی بالکل زمون صرف دی غندور مندون تکلیف ته اختر نم دی مون له نور اگلی کنه جی بیا مون په خپل منډ ثړو باندې اسفوی په یو بل باندې وکړي صحیح دی جی او ڈبلیو سی ایس پی والا تاسو لرنا راځي نه جی مونږ لرنا راځي بس هغه وی تحصیل سره رابطه اوسه تحصیل وی ڈبلیو سی ایس پی سره رابطه اوسه دی وی فند ڈبلیو سی ایس پی والا خوري صحیح دی جی
انکاسی دلتا سم مسئلہ خو بنی نج نکاسی اس دا خو لکدا سی علاقہ دا جیرا دلتا کی دو بو سم مسئلہ بنی نہیں اس مسئلہ نہیں شی لختو وغیرہ او نہیں ادے چھ دا علاقہ دی صحیح طریقے سر دا ترتیب سر دا خجی دا دا صفا او بو دا پر سٹیبل وغیرہ یا بل رجی ٹویل نو خو خلق پیپو نہ یوڑ مس کے دو سامج ہائی کورٹ چیف چھ نو اگی اتلو کا پیپونه واچولې خو بس پورا عمل درامت ونه شو ا پیپونه خلق یوړ نو مونږ ته تکلیف شته مونږ یې ر بیا داسې سو اقدام وچی شي چې یاره د 12 سیستم برابر شي نو یو خو دې سره صحت خوشی جی بالکل او جی نو نور تکلیفات هم جی لکه صفه وبر شي کنه جی صحیح خبره ده بالکل د موجوده د چکم سلاب مسلې د پاکستان کې سو سره خیال دې سیاست او د سیلاب چې دې دې ټیم کې د خلکو له هیرول په کار نه دي چې بس هم دغه امدادو کې لغون دي خپل لغون بالکل جی دا سیاست هر ټیم کېږي د دې خپل ټیمي خدا افات چې کم راغلي مونږ ته بس توفار په کار دي چې مونږ خپل ګناونه معافي وړي په هر جمعات کې دوام مونږ په کار دي او سیاست په شاته کو حکم اس کم انساني همدردي په کار ده چې هر سړی خپل خپل وس مطابق منډو کې کمپیری کمینه غټ سمرا افسران چې دي چې دی وسره اندادو کې دا د مخ خويندې مین دي ټولې تکلیف کړي دي بیماریاں نه خوراس خا کار څه چې ورته برابر شي سید جی ډېر مننه تاسو محمد کاشف صاحب چې تاسو زموږ پروګرام عوامي مسائل ټیم ورکو شه باندې تاسو جی ډېر شکریا دا کو چې تاسو راغی موږ هم دومره ټیم راکو ثانک یو تاسو ډېر مې را مری جی ډېر مهرباني ناظرین دا زموږ ګرانقدر میلم محمد کاشف صاحب ایکٹیویٹیز د دې خو خو بهترین ایکٹیویٹیز دلتا یو تنظیم کې هم دی باقاعده سرگرمیاں وی او دین علاوه چې دلتا د الیکشن کې د پاس کېدو نه پس دې ایکٹیویٹیز کې نور هم اضافه شول بهتر دی چې کوم ځای کې عوام یو انسان سلیک کی چې هغه په خپل علاقې کې چې دی هغه بهترین کارکردګي کوي او هغه هغه علاقه چې دینو دی هلته مجبور کی چې دوباره الیکشن دپاره بیا هماغه کس دی مجبوری چې نه ته به خامخا الیکشن ته ودرېږي همدې کې کوم د دې علاقې نم یو نو موږ په ډېره خوشحالي کوو په فخر کوو چې رم زمونږ کې پی کې دی زمونږ ملک دی زمونږ خلک دی چې دې ته سہولت نو زمونږ په خوشحالي د اجازه غواړو ډېره مننه السلام علیکم